ملګري مبارز نه هیله کوم چې هغه راشي موږ خپل خواږه خواږه شعرونه واورئ. نن خټک لاړ په ګانده به مو پر یار ځي، نن خټک لاړ په ګانده به مو پر یار ځي، او د یارانو کډې دود کا وار په وار ځي. نه ستنېږي که وژاړمه په کوکو، څوک چې دلته دی راغلی په دې لار ځي. په هیلو د پسرلو چې و راغلی، هغه یار خو مې نامراد ته به بهار ځي. که شتمن وي که بېوزلی او که بل څوک، همهغه به په ژړا او په کوکار ځي. بڼ کې نه دي لا ګلونه ټوکېدلي، دا توتیان مو ترېنه ځکه په کنار ځي. سهار نه دی د سپرلي پر بڼ راغلی، د وږمو کاروان پر بله جوپه بار ځي. مني او ژمي سر په سر راځي او درومي، خو له سیمې مو ګوښه د سپرلي وار ځي. د مین د مینې راز د ژوند آغاز دی، د مین د مینې راز د ژوند آغاز دی. دا آغاز وایه چې څنګه په تلوار ځي. په هر بڼ باندې د نورو سپرلی راشي، پر هر بڼ باندې د نورو سپرلی راشي، خو پر بڼ د پښتنو د غم ناتار ځي. باباګانو لالاګانو واړه لاړل، باباګانو لالاګانو واړه لاړل، د ملګرو کاروان پاتې پر انګار ځي. د پښتون جامو ګنډونکي لږ خو پام کړه، د پښتون جامو ګنډونکي لږ خو پام کړه، د ګریوان ریښې مې سله تار په تار ځي. خدایه وغځوه لاس د خپلې مرستې، خدایه وغځوه لاس د خپلې مرستې، د پښتون ولس د زغم سره قرار ځي. بیا خو وران کړه ټول مکرونه د مکارو، بیا خو وران کړه ټول مکرونه د مکارو، د خټک د هیلو بڼ باندې غدار ځي. ما صافي ته د خټک همه هغه لار را، ما صافي ته د خټک هم هغه لار را، چې په مینه کې سیده په لور د یار ځي.